تاسو بچو دې مشهوم نوم چې دینو احمد دې تاسو دو نوخاره وي دا مونږ په 29 جون 2020 کتل یو نن چې دینو 29 11 2020 سره مشهوم څه حواله کړي څه حواله کړي چې دې اوس په خپل تقریبا کې ناستیم شي دا څه خپورم کولای شي او خوراک په مخ کې نشو کولای په خپل لاس وسه نشو نیولې اوس دې خوراک هم کولای شي او کټ یا کورسی په سیدا سره ودرېدو کوشش هم کوي ها دې دا وسه پوری خپوړې کوي وسه ودرېدو کوشش کوي 50% خري د پار ساجد مطابق د دې احمد نوم دی نوشیرا د 31 میاشتو دی وس په هغه وخت کې د 26 میاشتې عمر دغه عمر به دې لچا یو دوست نیم چې تور کړی وې کنه شو دوه اینه هو به چې کله دې لمو دا ټول دې سونه کړیو په 4500 روپۍ دا په هیموګلوبینو دا پکې دا ډوګو ویټامین ته شی وله سو مې دې جراسم پکې نو نن له دا غټې سونه به موږ ټول په 3000 روپۍ وګل چې کم خان څو لزر اخلي د هیموګلوبین دی دا کی شوګر دی شوګر لیول دی نارمل دی کولیسټرول یې اقلی 131 مخ کې مو 131 دا دی دا تاسو غرمو ته کینولای کنه بالکل تاسو صحیح وی اوس هم پکې دا ډوګو ویټامین نل لستی کله چې انګریز پیدا شي ته پکې پاکستاني شي پیدا شي ډیر شي مېدا کې جراسم نشته نو ته دی ماشوم دماغ نو کمزوري د دې اصل کې ریکارډز د سوري بيماري کم چې ریکارډز او پولیو ټي بي ته انګریزانو نو تم بيماري ویلي پښتنو له ډېر نوم مخ کې شي چې سوري به شوي نو اولی ریکارډز ته شوی د شدید د ډوګو ویټامین د نور د ویټامین د کمای نه د زورو نه والے 15 یونټ انسان ته پکارې دی نو ته دوه هورمونه پوسټګي بچ کول پوري کې کله چې به د ډوګو ویټامین کم شي نو پیرا تایرایډ هورمون سی واشي به غدا ډوګو نه کې شمله درې کوي نو ډوګي کمزوري شمله ډوګي کمزوري کې مهره جوړونه مشومان کې تندې بو ډوټر وباسي د پخې ته کېږي کې او پیرا تایرایډ هورمون چې کله سی وای د ګردونه کې شملې روزي چنيږي نه کاني وکی او کله چې د غرمونه جوړ شي 7 ډای هایډرو کولیسټرول باندې الله نور ولګي او د دې پوستو کې جوړ شي به ګردو د ځان نور سي ګردو کې بالغ شي به کولمو کې کولمو کې به کیر شي مزه کوي دا ډوګو لپاره غاخون لا بل میګنی شي مزه کوي میګنی شي چې کله انسانان کم شي سوچونه کې ایریږي خولې بهږي مشومان کې نرز لاندې جوړ چې خبرې وي کې ایریږي زدیانی خولې پرازي ایریږي برداشت نه کوي غټو بنې نه مانو کې خولې راځي سوچونه کې صرفي ګرځي وستبل نور د وژنه کوکلی نورې کمزوري شي ورېدل کم شي ادا شي کم شي د خپل خوندې خرابي او د ټول نه غرسي شي دین او د اډوکو ویټامین د وجود قدرتي طاقت جوړي جراسم لګي نو موږ ته کورونا کیږي ټي بي زکام بدونی الرجيني او اټو ایمن سیستم سی واشي نو شوګر او بازي کانسر وشي نو ان هاو شپاله سکارماني به د اډوکو دینسټي په کمیدل شي یو پیسه د اډوکو کلکواله ختم شي سړوش په پیسه د خورو به شي ډیر خلک سره ورسي 12 پیسه د اډوکو کلکواله ختم شي سړوش په پیسه د خورو به چې کړه د اډوکو ویټامین سی وا شي نو خلک سټیراید ورته دلته خلک سټیراید خوري نو پیر تایرایډ هورمون چې کړه د اډوکو ویټامین جوړ شي د ګورو په پوسټه کې معنی چې کړه تاو د غرمو ورته د 7 ډای هایډرو کولیسټرول نه جوړيږي پس کین کې د پری ویټامین دی 3 جوړ شي به ګورو کولمو کې په لیور کې د ډیټو جوړ شي په ګردو کې د اکټیو داډوکو ویټامین شي به په کولمو کې کلسیم جذب کوي داډوکو د فارغ غاخون لا اوس داډوکو ویټامین چې کله کم شي پیر تایرایډ هورمون ځان سیوا کی د داډوکو غل وي هغه مګج د ونې نجر لخوا نو دا داډوکو نه به کلسیم را پټي داډوکو کې کمزوري شي ریکټس کې استیمولیشیا جاینټس پین ټیت پرابلم ټول وجود دړ کوي او سلې کیږي وګون کې وړو وړو کې نری شورې د کم شي او شپارس کاله مانی به اډوکی په کمزوري شي نو اني هو ګورو د دې ختمېدل په کار دي د دې تکلیفونو د دې روکتام په کار دي سپ تو دو غرمو ته کې نستل په کار دي غوډیو سره خوراک په کار دي د پښتون ډیر مخ کې ویلې چې سورې به شوي به چې کله نارینه ګرځي نه پړکو پوسټ کې ښکارا کوي به په سوابي کاف الله نور نه لګاو خو خطبه محمد صلی الله علیه وسلم د خوراک سردار ویل شهو مهمه الا ما حملت زهورهم د تکلیفونه دي انسانانو په انسانانو کې ارتلی زما د ټولي دنیا سره په دې جګړه ده چې د نور تو د نور په پوست کې نه ارتلو د وجه نه ډایرک یا ان ډایرک د صحت سم مسلې راځي دا اوس زنه منم وګورو چې دا لیونی ډاکټر د لسه کوي پښتون ډیر په خوا خبره کړي چې سورې به شوي موږ چې کله جوړونو کې نامبل او خلکو بپ کې وبس کلی جوړونه ټیکو کله چې جوړونه خراب شو جوړونه کې او بخ وچ کلی خلکو نو جوړونه هم خراب شو نو ګورو انسانانو په انسانانو کې ارتلی تکلیفونه دا د خلکو د صحت مسلې دي چې ته چنور نه زموږ خپل ملک پاکستان دی اسلامي ملک دی
دې ملک خدمت په کار دی په ایمانداری سره هر چاله نه د لیډر کار دی نه د علیم کار دی نه د آرمی کار دی چې د دې پاکستان من خدمت وکړو یعنی هغه موږ له 2015 لګي وو ریکټس ماشومان دي څوک یې دماغی کمزوري دي څوک یې دې چغنه نه والي څوک یې دې خپلو کې مرشتې کړي نو بیا چې چا د دماغ سم دي نو دا خو هم نشي ګرځېدی یعنی هم غوړي خوري چې کله ټریکټر نه وو په پاکستان کې او د اوبو مشین نه وو او موبایل نه وو نو خلکو څه کار کاوه څه خوړل او کوم د صحت مسلې وي لږ هغه دور ته سوچ وکړي نو دا ډېر کریټیکل مسله ده دا یوازې په بصارت کې نه ده چې څه مسلمانان دي د نور د پیدې نه نه دي خبر پنجاب کې 30% خلک ټیک دی کراچۍ کې شل پنجاب کې په بصارت کې 2 نیم نو اوس دې غرمونه د اډوکو وټامن نه جوړیږي ځکه چې دا ماشومو یولس پکې اوس پکې 19 دي دغه کولیسټرول 132 اوس پکې 131 دي نو موږ چې کله یوې کولې غوړیم خوړل او سوري ته نه کېناستو جگ جوړو انشاءالله تاسو مو چای پیس نه دی اخیستی نه جی اوکې موږ اله خوشحاله شو چې مور او پلار خوشحاله دي چې ماشوم دا ماشومان د پاکستان مستقبل دی دا چې نه کوي وړې وړې دي دي له خیال ساتي پردي کور ته ځي دا ماشومان به پاکستان سنبالوي موږ خو د 52 ساري وو بېګاله مرو اوس مرو دا شپې په کم 11 بجې دي په دې وخت کې موږ په دې ملګری کې تاسو خدای ته وګورئ چې څوک دلته مه راځئ یو 15 ستنې اوس کوي او بیا په ارت ول نسو ځي کې اوس تنس کوي او بیا چې کله وړي څلورمه میاشت شروع شي اپریل ته وایي نو بیا تودو غرمو ته کښېنئ په هفته کې یو 40 منټه دا پنډیو ته کاره کوئ او اوس په دې جمعې کې په 14 سوځي کې اوس تنس کوي او غرمو ته اوس مه کښېنئ ځکه د جمعې د غرمونه معمولي چانس شي چې دا ډوکو ویټامن جوړ شي بیا چې کله معمولي سیوا شي نو په سر کې رښ ګردې خرابوي دا د الله خپل کار دی کله چې مصنوعي دا ډوکو ویټامن ته خوري او غرمو ته کښېنئ بیا سیوا کېږي بیا په سر کې رښ لئ نو د جمعې د غرمونه ډېر په مشکله جوړیږي خو بیا هم چانس وي نو په کور کې چې د یو بنیادم ټیش شي دا د ټولي یعنې هم ماشومان دي ټول کور پرې خوشحاله دس خوشحاله وي اوکے تھینک یو